دا وطن مې دومره خوښ دی چې له ځانه راته ګران دی، له جهانه راته ګران دی. ما یې حد را پیدا نه کړو، ډېر بې شانه راته ګران دی. دا وطن مې دومره خوښ دی که دا مړ شي زه به مړ یم، که دا پړ شي زه به پړ یم، که به خاورو دوړو باندې چېرته خړ شي زه به خړ یم. دا په خپله مینه ساتم که دا اړ شي زه به اړ یم، دا سیندونه او دا غرونه که دا شړ شي زه به شړ یم. دا وطن مې دومره خوښ ده چې زما د زړګي سره دی، زما زړه پکې راټول دی. ودان کړی چې هر چا دی هغه مې ډېر خوښېږي چې خبرې یې دوراني کړي. دا دښمن زما دښمن دی، رقیبان چې پکې وینم لکه زما په سر چې ګرځي. دا وطن رڼایي غواړي، دا وطن سوکالي غواړي چې غوټۍ پکې بیا ګل شي، د سپرلیو لار به ګورو. دا وطن مې دومره خوښ دی چې سیندونه یې ټولومه، دا دنګ غرونه یې ټولومه، چې تنو پیوند یې کومه، چې سرونه یې ټولومه. بیل قومونه باید یو شي، وران قومونه یې ټولومه، چې ټول یو وي انسانان وي، لښکرونه یې ټولومه. دا بهیر له چا نه نشي، تاریخونه یې ټولومه، چې څوک ځان بې ګناه نه کړي، ټول قتلونه یې ټولومه. په محشر به تنها نه یم، په محشر کې به لښکر وي. دا به وایو لوی الله ته چې زمونږ تپوس وکړه، دا زه ولې مړ کېدمه، دا زه ولې قتلېدمه. مونږه کړې څه ګناه وه چې همیش به ژړېدمه. د یو غم زیری حتمي و چې له خوب به پاڅېدمه. دا دښمن زمونږه څوک و، ژوند ته نه یې پرېښودمه. دا وطن مې دومره خوښ دی چې دا خړې خړې دښتې پکې دنګ دنګ قامتونه، اولیا که پاچاهان دي یا که لوی امپراتوران دي، دلته دي د خاورو لاندې. خو دا خاوره غیرتي ده، دغه خاوره باحیا ده چې د لاندې خلکو حال هېڅ بره خلکو ته نه وایي. نو پښتون ساپه وایم، بیا تاکید کوم، بیا وایم، دا جهان د ټول خبر شي. دا وطن مې دومره خوښ دی چې له ځانه راته ګران دی، له جهانه راته ګران دی، ډېر بې شانه راته ګران دی، ډېر بې شانه راته ګران دی.